زویان چې دا ډېر غټ سوال یا نشان دی پاغه ادارې باندې چې کیم انصاف فراهم کوي پاغه ادارې باندې چې کیم په ملک شه چې کیم ادو د دهشتګردۍ خلاف چې کیم ادو خپل کردار ادا کوي کانه چې یو دهشتګرد راو انوار چې کیم د پولیس په وردیک شه چې کیم ادو کانه ځونی لیګل کړای وو او د خلک قتل عام یې کاولی کانه زویان چې داغه سوال یا نشانو تر هغه پورې قائم وی ویلې چې دا په دې کې هیڅ شاک نشته چې راونوار یو قاتل وو او د هغه خپل د پولیس درې کمیټې د خلاف فائنډینګ رپورت ورکړای دی چې دا یو قاتل دی او 444 نوجوان چې کوم د جالی پولیس مقابله کړی دی ماورای عدالت په هغه کې راونوار او د ټیم چې کومه دوه انوال دی نه زغ خپل دا وی چې څو پورې انصاف نوی ملاو دا سوال خو همیشا چې کومه دوه گردش کوي.